د وی عربی مرستندوی موسسې لخوا د روژې د مبارک میاشتې په درناوي له 450 بېوزلو کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته ترسره شوه. د تېرې ورځې د مرستو د ویش په دوام نن هم د وی عربی مرستندوی ټولنې لخوا مرسته شوي توکي د مرستیال والي الحاج شهزاده مزمیار په لاسونو په داسې حال کې چې د یاد بنسټ استاد او مشر استاد ماجا ابن سعید، د کډوالو چارو رئیس انجینر شاکرالله شاکر او یو شمېر چارواکي هم حاضرو پر 450 بې وزلو کورنیو باندې وویشل شول. په دې مرستو کې 15 ډوله خوراکي توکي شامل وو چې پر مستحقینو باندې وویشل شول. د مرستو د ویش پر مهال مرستیال والي ښاغلي مظلومیار له یادې موسسې مننه وکړه چې په اړمنو کورنیو دغه مرستې ویشي. هغه زیاته کړه چې دغه مرستې د لغمان بې وزلو، د شهیدانو ورثو او داخلي بې ځایه شویو کورنیو ته کفایت نه کوي، باید نورې مرستندویه موسسې هم ورته ګام پورته کړي. د مرستندوی موسسې مشر ښاغلي استاد ماجا د لغمان د ولایتي ادارې له مشرتابه مننه وکړه چې د مرستو مستحقین ورته مشخص کړل. د یادونې وړ ده چې د دغو مرستو د ویش لړۍ تېره ورځ د لغمان والي محمد آصف ننګ په لاسونو پیل شوې وه.